Welcome to MS Academy. مونږ HTML کورس شروع کړی دی. نو دا ریډ کلر کې چې ښکاري دا الریډي دا مونږ ویلي دي، دا ټول مونږ ویلي دي ویډیوګانې پلیلیسټ کې که تاسو ګورئ نو پلیلیسټ کې به زمونږ چینل ته لاړ شئ. پلیلیسټ هلته HTML فل کورس پلیلیسټ دی، نو هغې نه تاسو کتلی شئ. مونږ به نن وایو لیبل. لیبل خو مونږه چې لیبل کې مونږه څه ټیکس وایو، لکه مونږه په پیراګراف ټیک کې یا سپین ټیک کې څه ټیکس وایو اکثرا مونږ سره راځي، او نه په پیراګراف ټیک کې او په لیبل کې څه نور ډفرنټ دی. لکه زه په انپوټ ټیکس باندې زه ولګوم لیبل کې زه والم، نو دې باندې ما کلیک کړ، دې کې زه اوس چې څه لیکم هغه لیکلی شم. خو که ما دلته په دې بټن باندې دا مونږ په لیبل کې اخیستی دی، که ما په دې باندې کلیک وکړو بیا هم هغه راته کلیکیبل شو، نو دې کې زه اوس ډایرکټ لیکل کولی شم. نو راځئ چې پریکټیکلي ووایو. دا مونږ پرون ویلو رینج ټیک او ټیکس ایریا بټن باندې مونږ خبرې کړې وي. انپوټ باکس دا الریډي ویډیو پلیلیسټ کې زموږ په چینل پراته ده، تاسو یې کتلی شئ. دا الریډي د فارم ټوټوریل شروع دی په HTML کې. فارم سره دا ټول ریلیټډ دي. دا ریموو کړم. لیبل سټارټ ټیک مونږ سره دا دی، او این ټیک دا دی. د دې دا مطلب دی چې د لیبل د دې سر نه شروع شو، دلته این شو، دې نه پس چې دا څونه کوډینګ دی دا په لیبل کې نه راځي. چې موږ څه په دې کې د دې لیبل په منځ کې لیکو، نو دلته موږ ته چې کوم څه لیکو په هغې باندې لیبل اپلای کېږي. دلته زه ولیکم، دا مو ولیکم پیراګراف باندې this is label tag in HTML. دا زه سیف کړم. دا ما سره داسې یو پیراګراف غوندې شو شو، خو لیبل کې بل دا مونږ د څه دپاره اکثر یوز کوو دی، او پیراګراف کې ډېر غټ فرق دی. لکه زه اوس انپوټ والم، لکه دلته مونږ واخیستل، زه پکې ټیکس والم، دا مونږ سره انپوټ راغو. زه چې دې کې څه لیکم نو دا به زه دلته کلیک کوم، هغې نه بعد به لیکم. زه به هم چې دې باندې کلیک وکړم او هغه اکټیو شي، نو دلته به دلته آیډیا کې زه والم. تاسو که آیډیا کې هر څه نوم ورکوئ، او زه به ورکې ټیکس ورکړم، ټیکس. دلته تاسو بل نوم ورکولی شئ ستاسو خوښه، خو چې دلته کوم نوم ورکئ دا به دلته به راشئ، لیبل کې به سپیس ووهئ، فار به ولیکئ، بیا از ایکول ټو ساین ولګئ، بیا به ډبل انویسټډ کامه ولګوئ. دلته به دا کافي کوئ، سیم ټو سیم چې دلته آیډیا کې څه ورکړي هغه به دلته ورکړئ. دا ما سیف کړم، ریفریش کړم، زه په دې باندې کلیک وکړم، هغه کلیکیبل شي. بل دا مونږه اکثر دغه کې یوز کوو فایل. دلته مونږ فایل واخیستو، فایل ټیک چوز، دا مونږ سره بله وینډو اوپن شوه، دې نه مونږ دا سلیکټ کولی شو. او که زه وایم چې زه دا لیکل نه غواړم، زه یو سمپل د خپلې خوښې چې څه لیکم پوسټ لیکم او په هغې باندې کلیک وکړي، نو ما سره بله وینډو اوپن شي او زه فایل سلیکټ کولی شم. لکه داسې زه په دې کلیک وکړم، دلته ما پوسټ ولیکو، دلته په دې پوسټ زه کلیک وکړم، ما سره وینډو اوپن شوه، دې نه زه هر یو ایمیج ویډیو هر څه زه سلیکټ کولی شم. دلته ما سره سلیکټ شو، زه بیا ریفریش کړم، دلته نو فایل وی لیکلی دی، دلته زه سلیکټ کړم، کلیک وکړم، دلته فایل نوم راغو او جی پی جی فایل دی، نو دا موږ سره سلیکټ شو.
زه د ایسې کوم چې ما سره دا نه ښکاري به زه په دې کلیک وکړم لکه داسې زه په دې کلیک وکړم ما سره وینډو اوپن شي زه داسې دې کې زه شیر یور امیج هر څه زه لیکلی شم زما خوښه ده دلته زه راغلم دلته زه یو فایل والم انپورټ فایل دلته ما فایل زه انپورټ ټایپ فایلز واخیستم زه ریفریش کړم دا ما سره داسې راغلم لیبل کې به والي لیبل کې به ولیکي فار دلته به راشي دلته به ولیکي دلته به والي آی ډي کې زه فایل ورکوم تاسو که څه ورکوئ هغه ورکولی شئ خو چې دلته څه ورکوئ هغه بیا دلته ورکوئ لیبل کې زه ورکوم پوسټ بیا زه دلته ولګوم چې ما سره نیو لاین کې راشي دلته زه په دې کلیک وکړم عموما ما سره دا وینډو اوپن شوه او که زه په دې کلیک وکړم عموما ما سره دا وینډو اوپن شوه او زه دا وایم چې دا غیب شي بس ما سره صرف دا راشي چې زه په دې کلیک کوم ما سره وینډو اوپن شي زه خپل فایل اپلوډ کولی شم یا یوزر خپل فایل اپلوډ کولی شي نو دلته به راشي سټایل به ورکړي دا انلاین سی ایس ایس دی دا به انشاءالله مونږ سی ایس ایس چې کوم کورس دی شروع کوو هغې کې به وایو انلاین سی ایس ایس دی دلته به ورکړو مونږ سټایل به والو دې کې به مونږ ورکړو ډسپلی دلته کالن ولګو دلته به ورکړو نو دا سیمی کالم ولګو دا زه راشم ریفریش کړم ما سره هغه غیب شو زه په دې چې کلیک وکړم ما سره دا کولاویږي اوپن کېږي دا وینډو نو د دې یو دا فایده ده انشاءالله د نن وردا کافي او که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کړئ او ویډیو خامخا لایک کړئ تھینک یو